راپورونه وایي چې په بدخشان کې مظاهره دوام لري، خو د طالبانو لوی درستیز په بدخشان کې اعتراض کوونکو ته خبرداري ورکړی چې خپل اعتراضونه پای ته ورسوي، کنه له دوی سره به د بغاوت کوونکو په څیر چلند وکړي. د دې پیښې د سیړلو او تحلیل لپاره د ولسي جرګې پخوانی غړی کمال ناصر وسیلی صاحب را سره د سکایپ په کرښه کې مل دی چې ورسره ورڅخه مننه کوم چې زموږ بلنه یې منلې ده. کور مو ودان وسیلی صاحب، که مستقیما همدې پاتون ته راشو چې دا ولسی پاتون او لاریون د څه شي سرګندویي کوي؟ وسیلی صاحب فکر کوي چې دا به یعنی له دې نه هم به پراخ شي؟ کله جان ستړي مشي، تاسو سلامونه وکړو. اصلا د بدخشان حالت د نورو ولایتونو سره لږ توپیر لري. بدخشان تاسو لیدلې چې د تاجکستان سره پوله لري او هلته د چین او د پامیر مسایل هم شتون لري. دلته په بدخشان کې د تاجکستان ځینې مخالفینو هم شتون درلوده. په تېر کې د جمهوریت په وخت کې هم د مواد مخدر یوه لاره وه په دغه ساحه کې، او حتی ځینې اشخاص نامتو اشخاص د بدخشان په دغه مسایلو کې ښکېل وو. زه اوس هم ډارېږم چې تر اوسه پورې ځینې کړۍ په دې مسایلو کې ښکېلې دي. بل یو بحث دا دی چې بدخشان چې هلته د رباني کور موجود دی، برهان الدین رباني زوی چې اوس د جمعیت رهبري کوي، هغه د آیتای سره هم په نږدې روابطو کې دی، او په تېرو دوه درې میاشتو کې هغه دوه سفره پاکستان ته کړي دي، او په بدخشان کې دوی خپل نفوذ لري. د دې تر څنګ د طالبانو حکومت ولي په خپله یو لوی نقص دی، او نقص د هغه څه کوي چې د دغه منطقې خلک یې غواړي. نو زه په دې باندې مطمئن یم چې دغه ټولې ګټې په بدخشان کې د ځینو ډلو چاپلو او د استخباراتو کتره مشترکې شي. امکان د دې شته چې دا ډول حرکات په شمال کې په کول کې او بیا په بدخشان کې زیات شي. بله، اوس اصولي صاحب تاسو د ځینو کړیو خبره هم وکړه، که څه هم لنډه اشاره مورته درلوده. آیا داسې مشخصا ویلی شي چې د کومو کړیو د ښکېلتیا شک ځي؟ کاملا دلته د برهان الدین رباني د جمعیت ګوند هم دا ډول د شورای نظار د مسعود ډله حتما خپل خواخوږي لري، او دوی هم د قومیت شعارونه ورکوي هلته، او ځینې هغه ډلې ټپلې مافیایي کړۍ چې په تیر کې په د مواد مخدرو په انتقال کې د منځنۍ اسیا په طرف باندې ښکي دلته حاکمي دي په ځینو مواردو کې، په اقتصادي مواردو کې. نو د دې تر څنګ په اوسني حالت کې د طالبانو روابط د آیتای سره په هغه ډول نه دي لکه پخوا. دلته د ټي ټي پي موضوع راغلې ده، دلته د پښتونستان بحث ده، دلته د ډیورنډ د کرښې مسله ده. دا ټول هغه موارد دي چې پاکستان امکان د دې لري چې د بدخشان، تخار او پنجشیر په دغه ساحو کې د طالب دین مخالفین حمایه کړي، پیسې او یا هم حتی وسلې ورته ورکړي. اوس ستاسو خبرو ته په پام اصولي صاحب، څه فکر کوي؟ ویل کېږي چې د طالبانو د دغو مظاهرو د آرامولو لپاره ځواکونه استولي دي. څومره احتمال د دې ځي چې د خلکو دا پاڅون د طالبانو لخوا یعنی مهار شي؟ ځکه طالبان دې ته د بغاوت په سترګه ګوري، او که داسې وشي په دې صورت کې به د بدخشان وضعیت څنګه وي؟ او که اوس هغه څه چې اوس تاسو ورته اشاره هم درلوده چې په دې کې به ځینې کړۍ ممکن ښیل وي، که داسې وشي وضعیت به مخصوصا په شمال کې به کومې خواته ځي؟ ګالی جانې، که تاسو اجازه راکړئ، اصلا دلته موږ د فعلي حکومتدارۍ نواقص وینو. په افغانستان کې کورنۍ مشروعیت شتون نه لري، دا خپله د طالب حکومت مخالفینو ته یوه بهانه جوړولی شي. په افغانستان کې اساسي قانون شتون نه لري، دا خپله د موادو مخدرو مافیایي کړۍ او دې ته ورته هغه احزاب چې د طالبانو سره مخالف دي خلکو ته انګېزه ورکولی شي. او د بله اړخه په طالب باندې مختلفې قافې دي، بیرون نه د منځنۍ آسیا نه، او د هغو استخباراتي کړیو چې طالبان ورته خنډ ښکاري په منطقه کې، په منځنۍ آسیا کې او د پښتونستان په مسله کې، دا یوه لویه انګېزه ده. او په داسې یو حالت کې چې طالبان کورنۍ مشروعیت نه لري، اساسي قانون ته غاړه نه دي، او په ځینو نورو ساحاتو کې هم شاید دوی مخالفین او مخالف استخبارات ځینو خلکو ته دوی په مقابل کې هم انګېزې ورکړي، او دا به څرګند شي.
نو زه فکر کوم چې بهتر دا ده چې د دې بغاوتونو او دې ته ورته نور بغاوتونو مخنیوی شوی وي، طالبان ځانونه مسؤول وګڼي، حکومت ولي د انحصار راوباسي، اساسي قانون ته غاړه کېږدي، کورنۍ مشروعیت خپل کړي، دولتداري د ولس لپاره وکوي نه د 200 ملایانو لپاره. په داسې یو حالت کې شاید انګیزه ورکول دښمن استخباراتو او دښمنو ډلو ته کمتره شي نسبت امکاناتي نسبت دې ته چې دا اوس دوی روان دي. په دغه حالت کې چې د دوی لخوا قدرت انحصار شوی، اساسي قانون نه مني او د اسلام په نوم باندې په هر رقم چې د دوی زړه غواړي په هغه ډول باندې اقتصادي او سیاسي برنامې جوړوي، په دغه ډول باندې د دوی مقابل کې دښمن استخبارات او دښمنې ډلې ډېر ښه د دوی مخالفین ته انګېزه ورکولی شي. بله، خو اصولي صاحب، بیا د سیمې خلک وایي چې د کوکنارو خبره کوي چې دغه ټول ستونزه ده. البته د طالبانو ویان هم ویل چې دوی د خلکو د کوکنارو ځمکې خراب کړي او په همدې ډول دا لاریونونه رامنځته شوي دي. خو خلک هلته بیا د طالبانو د حکومتدارۍ نه هم شکایت کوي. پوښتنه دا ده چې کله چې د نجونو مسله او په افغانستان کې د زده کړو د ښځو د کار کولو په یو ولایت کې هم افغانان مخزمم افغانان مطلب مې د نارینه و نه ده چې پانه تیدل د طالبانو په وړاندې، اوس بیا د کوکنارو په مسله کې څنګه دوی پاتېدل؟ او بل دغه که د کوکنارو مسله واقعا ووسي، نو د طالبان د حکومت په حیث څه ډول باید دې سره اصولي چلند کړی وای ستاسو په نظر؟ هغه مسؤولانه چلند د دغو خلکو په وړاندې څه فکر کوي چې د زور لاره نتیجه به ورکړي؟ که دواړه اړخونه غواړم وڅېړم او د دې سره کوچني منطقوي مشکلات د غټو مشکلاتو سره موږ او تاسې مقایسه کړو. کوچني منطقوي مشکلات هم هلته شعارونه ورکول کېدل، ځینې اشخاص به د حکومتوالۍ نه خفه وي او دلته دي چې لویو اجدهاو د سیاست ته په اصطلاح یا هغه استخبارات ته چې په افغانستان کې په اته څلوېښت کلن تاریخ کې لاسوهنې کړي دي، زمینه سازي د دې کوي چې د کوچنیو مسایلو نه غټ موارد جوړ کړي، هم قومي بڼه ورته ورکړي، هم زموږ په کورونو راننوتل. هلته به دوی امکان لري طالبانو به د کوکنارو په لټون کې یو نیم وخت ننوتلي او هغه به یې د منځه وړي، چې دا شاید د دوی تعهدات وي د نړیوالو سره یا د امریکایانو سره په خاص ډول چې دوی ورسره ناست وو او ناست دي په دوحه کې. د بل اړخ خپل طالبان د دغه مسایلو د دغه رقم مواردو مهار کول او دا مشکلات چې زیږوي، زه تاسو ته دا خبره کول غواړم چې ګالیچانې زه په دې باورمنده یم. ما مخکې مو ویلې طالبانو د ښوونځیو بندول او طالبانو لخوا د قانون اساسي نه منل، دلته د ملي او تاریخي افتخاراتو ته په درنده سترګه نه کتل د دوی لخوا، دا ټول ولس ته انګېزې ورکولی شي او مهارول به یې مشکل وي. اما داخلي حالت کې د دوی لخوا زشت برخورد دوی ښودلې ده چې د افغانستان په څلور دېرشو ولایتونو کې په ټولو ولایتونو کې د ولس سره د ټوپک د خولې نه کار اخیستی ده او زشت برخورد یې دلته هم شون درلوده. موږ او تاسې دا لیدلي دي. بلې، و د افغانستان خلک وګړي د مکتب په مسله کې، د ښوونځي او د اساسي قانون د نشتون او کورني مشروعیت په مسله کې نه دي راوتلي کوڅو ته، او د کوکنارو په مسله کې راوتلي. دا هم تاریخ ثابته کړې ده چې هر وخت کوچنیو ګټو له وجې موږ لویې د هېواد ملي ګټې بدبختانه قربان کړي دي او د هېواد د ملي ګټو څخه تېر شوي یو. دا لویه بدبختي ده ځکه خو ورته څلوېښت کاله دلته جنګ روان دی او زموږ ولس د سیالو نورو همسایه ممالکو او د نړۍ د هېوادونو سره سیال شوی دی.